د لوی خدای په نامه درنو لیدونکو سلامونه، ستړي مشي، وخت مو په خیر. تیره ورځ د کډوالۍ یا مهاجرت نړیواله ورځ وه. افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه ده چې شاید په نړۍ کې تر ټولو زیات مهاجر ولري. هر تحول د دې لامل شوی چې هیوادوال د ګڼو ستونزو په اساس، د ګڼو لاملونو په اساس خپل هیواد پرېږدي. ډیره کمه برخه به یې د خپل د ژوند ښه کولو په موخه خپل هیواد پرېږدي، خو پاتې نه 90% برخه یې د ګڼو لاملونو په اساس خپل وطن پرېږدي او د نورو هیوادونو ته کډوال کېږي. که څه هم دا یوازې مهمه نه ده چې د سیاسي تحول او د فکري تحول رامنځته کېدو سره دوی له خپله هېواده جلا کېږي او تر ډېره پورې بېطرفه خلک چې سیاسي تحول پورې هم تړلي نه وي، هغوی د کډوالۍ قربانیان کېږي. دا اوس تاسې ګورئ ځوانان د غربت له امله خپل هېواد پرېږدي، د نورو هېوادونو ته کډوال کېږي، خپل کور پرېږدي. که څه هم هیله دا ده چې افغانان د یو له هغو هېوادونو څخه اوسېږي چې په نړۍ کې ډېر کم مهاجر ولري. د مظلومیت مهاجرت دی، د بدبختۍ او د دربدرۍ مهاجرت دی. دغه هر افغان چې په نورو هېوادونو کې مهاجر وي، دوی له سخت کړاو او هر ډول حالاتو سره مخ وي. نو په هر حال یې مهاجرت که هر څومره هم خوږ شي، ولې انتخاب بیا هم سخت ده. دا دوی ته ورته خبرې دي. نننی بحث به په همدې راټولوو. په بحث کې راسره د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد ده، مجاهد صاحب ده. نو له ده سره به بحث څېړو. مجاهد صاحب، په پیل کې تاسو ته ښه راغلاست، ستړي مه شئ. افغانستان یو له کور مو ودان. افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه ده چې شاید په نړۍ کې تر ټولو زیات مهاجر ولري. ولې تر ډېره افغانان د مهاجرت انتخاب کوي؟ یو خو دا وایو چې د افغانستان د 45 کاله وخت دا وروستی کې تېرېږي، دا ټول له بحرانونو سره مل و. لومړی د شوروي اتحاد یرغل او وروسته بیا امریکایي یرغل، همداسې پرله پسې وچکالۍ او ځینې نورې مسائلې په هېواد کې دننه، دا ټول د دې باعث شوي چې مهاجرتونو ته خلک اړ شوي دي. دا وروستیو کې چې ځینې مشکلات راغله د مهاجرت په اړه باندې په نړۍ کې، یعنی یو لوی بحران د مهاجرت موضوع وه، په دې کې نو هېوادونه هم په تنګ سول. ځینې وختو کې ستونزې جوړې، ځینې مشکلات جوړې. په هر صورت افغانان اوس باید د هجرت ته زړه ښه نه کړي. اوس خو نو هجرت ستم نه، ځکه له خپل هېواد ترکېدل او له هېواده تېښته د حل لاره نه ده. هر وګړی په خپل هېواد کې عزتمن وي، خو په تېره کې د اشغالونو او د پرله پسې تجاوزونو له وجې نه خلک اړ شوي دي چې کورنۍ پرېږدي او سیمه پرېږدي. بله، مجاهد صاحب، تر ډېره پورې د سیاسي تحول راتلو سره ډېری افغانان بې کوره کېږي. د ګڼو مشکلاتو ستونزو له امله وړاندې مقدمه کې هم یادونه وکړله چې ډېری داسې خلک دي بې طرفه خلک اوسېږي، خو دوی د فقر له امله نورو هېوادونو ته اړ کېږي او دغه سیاسي تحول سره دوی هم قربانیان کېږي. بله، همداسې وو. په تېر کې خو واقعا هم اړ وو خلک، یعنې جګړې او تجاوزونه د دې باعث شوي چې خلک یې مجبور کړل کورنۍ پرېږدي، سیمه پرېږدي مختلفو دلایلو په اساس باندې. او اوس کې نو دا د فخر موضوع دومره لویه بحراني نه ده. په نورو هېوادونو کې هم سهولتونه نشته. موږ وینو پاکستان هېواد، ایران هېواد، نور نږدې هېوادونه چې کله هلته زموږ کډوال تللي دي، هغوی هلته هم د ستونزو سره مخ. او دا عمومي اقتصادي حالت په نړۍ کې یو بحران ده. د اقتصاد نړۍ وروسته د کورونایي شرایطو نه، وروسته د اوکراین د جګړې نه، او ځینې نورو شرایطو د اقلیمي بدلون په اساس متاثره سو اقتصاد د نړۍ. په دې کې کمزور هېوادونه ډېر مشکلات ګالي. افغانستان نسبتا اوس ښه ده، د ښه والي په لور باندې روان ده، ورځ تر ورځې رشد کوي. نو اوس باید افغانان زړه ښه نه کړي چې په نورو هېوادونو کې دوی لپاره آرام یا بس ژوند ښه کولی شي. افغانستان په خپله اړ ده دوی ته، افغانستان دوی ته ضرورت لري، او د خپل هېواد باید کوشش وکړو چې له سره ورغو او خپل امکانات برابر کړو او له هغونه به استفاده وکړو. بله، مجاهد صاحب، ستاسو په نظر د نړۍ په هر کونج کې افغان مهاجرین شتون لري، دوی هلته کډوال دي. تر ډېره پورې افغانان بې حد اندازې په هر هېواد، د هر کاستایي هېوادونه دي، اروپایي هېوادونه دوی پکې میشت دي. هلته تر ډېره پورې وړاندې مې یادونه وکړه، سیاسي تحول راتلو سره هغه کسان به هېواد پرېږدي، خپل کورو پرېږدي، چې دوی رښتیا هم یو ویره لري، یو تهدید د دوی پر خبره چې یو تهدید به ورته اوسېږي په نظامونو کې، هغه هېوادوال به دغه څه پرېږدي. خو تر ډېره پورې دغه خلک چې قربانیان کېږي او دغه کسان چې د فقر له امله هم
ورست بلې د دوی همدغه لړۍ پس روانه وي. وړاندې هم که یادونه وکړو، وړاندې په تېرو نظامونو کې هم دغه خلک کډوالۍ ته زړه ښه کولو. اصلي عمده لامل څه کېدلی شي؟ ځینې خلک به یاد کړو چې هغوی د ژوند ښه کولو لپاره دغه لاره غوره کوي، هغه نور د فقر له امله دغه لاره غوره کوي. تر ډېره پورې فکر نه کړي چې اوس یو څه مخه به نیول شوي وي. موږ مخکې یادونه وکړه چې اصل کې موضوع دا ده چې افغانستان اوس له جګړو راوتلی یو هېواد ده، او داسې هېواد داسې طبیعي ده، ستونزې به یې ګاللې وي، ستونزې به یې درلودلې، ولې اوس هېواد ارام شوی ده. او د فقر ستونزه ما اشاره وکړه چې مخکې نور هېوادونه هم چې افغانان ورځي یا ورغلي دي، هلته هم اقتصادي وضعیت غیر نورمال او ناسم ده. نو ښه ده چې دوی له صبر او تحمل نه کار واخلي. په نورو هېوادونو کې د راحت جستجو اوس غلطه ده، دوی د ستونزو سره مخ کېږي، مدارک نه وي، ورسره اسناد نه وي ورسره پوره. همداراز د هغه هېوادونو شرایط سخت دي، هلته کار نه پیدا کېږي، نو دوی عیني مشکلات لري. باید په دې باندې ژور فکر وشي. خپل کور او کله پرېښودل، خپله سیمه او هېواد پرېښودل دا په ګټه نه دي اوس شرایطو کې. موږ توصیه افغانانو ته او مشوره هم افغانانو ته دا ده چې هېڅوک هم د دې هڅونه کوي، له امنیتي پلوه خو ټول باید ډاډه وځي. هېڅ امنیت ته په خطر کې نه ده، هېچا ته هم د سر زیان خطر نشته، سیاسي اختلافات هم نشته، ګډوډي نشته، خپل سری نشته. نو باید اطمینانی واوسېږو او خپل هېواد کې ځوان ته دوام ورکړو. زیاتره ځوانانو اندېښنه چې دوی سره مخ کېږو، دوی لوړې زده کړې هم کړې وي، له زده کړو هم فارغ شوي، نخبه ځوانان دي. یا یادونه کې چې ادارې ته هم کور درومي، یو ډول نه یو ډول غوښتنه ترې کېږي چې تاسو د یوې ډلې د کومې ډلې جز وای، چېرته وای، یا اسناد او شواهد تاسو لرې نه لرې. په همغه اساس دوی ناهیلي کېږي، او زیاتره همدغه ځوانان کډوالۍ ته مخه کړې، مهاجرت ته مخه کړې ده، قچاقي لارې غوره کړې، بدبختیو لارو باندې دوی ځي. زیاتره برخې خپلو موخو ته ورسېږي، او پاتې نوره برخې ټول د همدغو لارو قربانیان کېږي. پوښتنې لا راپورته کېږي د ځوانانو په خبره چې ولې دغه خدماتي ادارات تر اوسه پورې پاتې دي، ولې د خدماتي اداراتو کې ځوان ته کار نه ورنه کړي. هم دا چې د حکومت موضوع که هم را یادېږي چې ټول شموله د دغه هم خدماتي اداراتو کې دوی ته کار ورکړي، او دغه حق هم د په دغو برخو کې کار ترې واخیستل شي. فکر نه کړي که دغو خدماتي برخو کې رښتیا هم دوی ټول راجمع کېږي، هغه څه چې دوی ادارات ورته ضرورت لري، دوی به دلته منسجم کېږي، په دندو ګمارل کېږي. فکر نه کړي چې دغه کډوالۍ مخه به هم یو سره ونیول شي، او دغه نخبه ځوانان به په خپل کور کې راپاتې شي؟ ګوره، یو موضوع ته باید موږ تاسې دقیق متوجه واوسېږو. په ټولو هېوادونو کې دا معمول نه ده چې ټول خلک به په حکومت کې کار کوي، او ټول خلک به د حکومت برخه ګرځي، که نه ځي به بیا مهاجرت پکې ده. دا غلطه خبره ده، ځکه افغانان یو اداره لري حکومت، او اوس هم د حکومت او ټولو بدنه د پړسوب د ستونزې سره مخ ده. یعنې دا باید تصفیه وسي، لا هم وړوکي سي سي مؤثریت یې ډېر وي او مصارف یې کم وي. مجاهد صاحب د زده کړو ځوانان یادوو، اوس په افغانستان کې لس میلیونه او څلوېښت زره خلک په حکومت کې کار کوي. دا د یو داسې هېواد لکه افغانستان غوندې په نورو هېوادونو کې تاسې وګورئ، داسې نه دي. دا نه ده ضرور چې ټول ځوانان په حکومت کې کار کوي، بلکې خپله سې وړتیا پیدا کړي. په افغانستان کې ډېر ظرفیتونه شته، تجارت شته، کار شته، بازسازي کې کار ده، شرکتونه دي، او بېلابېلې مؤسسات دي، نهادونه دي. په حکومت کې موږ ستونزه نه لرو. یعنې په تېره میاشت کې موږ یو راپور د عمر اجتماعي له خوا نه واورېد، او نشرم کړ چې 1500 شاوخوا خلک استخدام شوي په حکومتي اډانو. نو دا یو حکومت ته ډېر زیات تشکیل کې میاشت کې 1500 نفر ډېرېږي، او نورو برخو کې باید کار ایجاد شي. او هغه کار سوی اسلامي مرد معدن په برخه کې تقریبا تر یو نیم لکو افغانانو ته ظرفیت کار پیدا کړی ده. دا اوس سړکونه پخېږي او جوړېږي، همداراز کانالونه جوړېږي، بندونه جوړېږي، او ښاریانو کې کار روان ده، په معدنو کې کار روان ده. ټول خپل ظرفیت کار ایجادوي، نو د بیکاري ستونزه ورو ورو کمیږي. باید موږ حوصله ورته ولرو. بله، مجاهد صاحب، تاسو یادونه وکړه چې په ټوله کې ټول نشي کولی چې حکومت په چوکاټ کې دوی کار وکړي، هم به بوخت چې پر خپلو کارونو باندې د خدمت نورې لارې هم معلومې دي. که یو څوک مثلا وغواړي چې د یو ځوان په حیث باندې ښاروالۍ کې کار وکړي، د پوهنې وزارت کې کار وکړي، یا په نورو برخو کې کار وکړي، دوی زده کړې هم پای ته رسولې وي، دغه اندېښنې شتون لري که دې په ځواب کې یو څه وایي تاسو؟ نو کار لپاره ظرفیتونه شته، موږ چې جای ولرو په حکومت کې، په نظام کې اړ خلک دا اوس موږ نظام چې کوم ده 80% د تېر حکومتونو هغه وړ خلک وایي، استعداد خلک کار کوي. په یو رهبري شکل کې بدلونونه نه وي، نوښتونه راغلي وي، نو ټول په خپل کار باندې بوخت او په ښه ډول کار کوي، په مؤثر ډول کار کوي. مخکې یادونه وسوه، اوبښئ ما ممکن هغه عمر سم نه وي ویلي. د افغانستان په بدنه د حکومت کې لس لک او څلوېښت زره
کسان کار کوي، یعنې دا یو غټ شمېر ده چې په هر حکومت کې روان دا شمېر دومره هېواد لپاره چې افغانستان ده دا ډېر لوی شمېر ده. یعنې ټول خلک اړین نه دي چې په حکومت کې د کار کوي، د باندې د کار ظرفیتونو ایجادول، په خپله ځوانان د خپلو استعدادونو نه کار اخیستل، په تجارت کې ځان مصرفول، په عمراني کار برخو کې ځان مصرفول، د شرکتونو سره د بېلابېلو نهادونو سره همکاري، دا هغه څه دي چې موږ به کار ایجاد کړو. د مکلفیت د حکومت داسې کار ایجاد کړي ولې ټول په نظام کې دننه نه کېږي، د باندې باید کار ایجاد شي او د باندې باید ځوانان دې ته د فزیکي کار وکړي، وړتیا لوړه کړي، خپل استعداد لوړ کړي او د افغانستان لپاره خیر تمام شي. مجاهد صاحب، یوه ستونزه دا چې په تېرو څو میاشتو راهیسې راپورته شوې ده، یو لور ته ګاونډی پاکستان هېواد راپورته کېږي، په جبري توګه یې افغان کډوال راویستل، دغه په ټولیز ډول هم کیسه روانه ده، نو دوی راوباسي، یو لور ته پاکستان څخه په د سوړ یخ او ژمي کې افغانستان خاورې ته راړي، بل لور ته بل ګاونډی هېواد مو ایران هغه ناقانون افغان کډوالو هم راوباسي، د اسلام کلاو بندر له لارې دوی راړوي، خو بل لور ته بیا ځینې نور ځوانان چې موږ تاسو ګورو په د سوړ ژمي کې داسې ځوانان ګورو چې دوی همدغو قشاکي لارو ته مخه کړې ده، یو لور ته رالیږي، بل لور ته دوی وردرومې حل لاره سره دلته دا د مهاجرت ستونزه او د قاچاقي لارو د تګ ستونزه دا اوسنۍ نه ده که تاسو یاد وي د 2014 او 2015 کې هم دا ستونزه ډېره زیاته شروع شوه او هغه هېوادونه بیا ستونزې سره مخ شول چې افغانان به ورتلل، هغو بیا لارې به بندې کړې، بیا به دوی غیر قانوني لارو صعبو لارو ته مجبورېدل. هغه لاره دا بیا موږ دا وایو، اول خو نظام انشاءالله خطا په دې ده چې اقتصادي رفاه په هېواد کې یقیني شي، کار ظرفیتونه ډېر شي، حتی د باندې خلک له افغانستان ته راشي، نه دا چې افغانان ووځي. دا اوس موږ د نفتو په حوزه کې ډېر لوی د کار د ایجاد پلان تر کار لاندې نیولی، د نفتو حوزه د افغانستان ډېر یو قوي حوزه ده، په دې باندې ټول کار شروع کېږي. فکر کوم چې ډېر زیات افغانان دلته په کار اخته کېږي، متخصصینو ته ضرورت ده، انجینرانو ته ضرورت ده، په بېلابېلو برخو همدا ډول په زراعتي برخه کې موږ ډېر لوی کاري فرصتونه لرو. وخت ورکو او دغه اوبه مهار شي، د افغانستان دغه زراعت کار وشي، ډېر لوی لوی مخلوق په کار باندې غورځي. په معدنو کې ما یادونه وکړه کار ایجاد شوی، خو لا هم باید د نظام په دې باندې اکتفا ونه کړي، نور هم د کار ظرفیتونه ډېر کړي، البته په نظام کې نه، د باندې له نظام هم د کار ایجاد د حکومت کار ده. بل دا چې افغانان باید د افواهاتو د تبلیغاتو قرباني هم نه شي. ځینې خلک قاچاقبرو ته تمه کوي او ځان په لاس ورکوي، خپل سرنوشت په خطر کې اچي، هغه اکثر د تبلیغاتو د پروپاګند قرباني کیږي. دا یو مافیایي کړۍ هم روان ده د قاچاقبرو چې خلک تشویقي دي چې پلاني چې د وړم په کم مصرف اول ورته وایي، بیا ورته وایي یقیني رقیني رسۍ په نیمه لار کې، بیا مصرف هم ډېریږي، د پیخني لارو باندې هم نهځي، خطر سره مخ کېږي، په غیر قانوني لارو، غریزو لارو، اوبو په لارو باندې ورسمېږي، بالکل د خطر سره مخ کېږي. نو باید افغانان دې سره متوجه وي، ځوانان خصوصا د ځوانانو وارثین چې ځان د خطرناکو لارو نه وته ته ورنه کې، افغانستان په خپله رسي او هېواد سي انشاءالله ورور په پو دریږي، په خپله هېواد کې انشاءالله د ټولو افغانانو به یو کار جوړ سي انشاءالله. خدای دې وکړي. مجاهد صاحب، یو داسې تاسو هم یادونه وکړله چې انجینر ډاکټر ورته نورو برخو کې موږ نخبه ځوانانو ته اړتیا لرو، دغه هېواد به د دوی پر مټ رغول کېږي او لا پرمختګ لپاره به هڅې کوښښونه کېږي، تر ډېره پورې داسې نښې نښانې موږ لرو، داسې کسان موږ تاسو ټول ولیدل په ټولنیزو رسنیو کې چې همغه د زده کړو څخه لوړې زده کړې هم پای ته رسولې وې، دوی پر لارو کې خپل ژوند له لاسه ورکړل، یا هم دوی خپل مخو ته ورسېدل، نورو هېوادونو ته راغلل، په قاچاقي لارو لاړل. که چېرته دغه ډاکټر انجینر او یا هم کومه نورو برخو کې دغه زده کړو چې په هم پای ته دوی رسولې وي، دغه شخصیتونه، دغه اشخاص چې له خپلې خاورې جلا کېږي، فکر نه کوي چې سبا ورځ به زموږ وطن لپاره نور هم د زده کړو برخه کې، د طبابت برخه کې، نورو برخو کې به زیاته اړتیا وي، خو دوی به نه وي؟ بلکل، داسې ده، ځوان استعدادونه چې له هېواده وځي هېواد هم زیان کوي، ټولنه هم زیان کوي، ځکه دا د افغانستان د رغونې هغه بشري قوه ده چې بیا په پښو درېږي، دا هېواد د هېواد آینده پورې تړلې ده، د دوی شتون په خپل هېواد کې ډېر ضرور ده، او دوی باید پوه شي د باندې لاړ شي، هغه استعدادونه چې دوی لري په د باندې هېوادونو کې هغو ته اهمیت نه ورکول کېږي، دوی به بیا هلته ډېر عادي کارونه اخته کېږي. ښه دا ده چې خپل هېواد کې صبر ولري، استقامت ولري، او نظام به هم انشاءالله کوشش وکړي د دوی لپاره د کار ظرفیت وسیع کړي او ایجاد کړي، او دغه د اشتغال ځای پروسه چې د ګړندۍ شي، خدا مهربان ده انشاءالله ستونزې به ارامې ښه کېږي. ډېره مننه مجاهد صاحب، لنډه دمه کوو، بېرته راګرځو. ترون لیدون کو لنډه دمه لرو، بیا هم ښه راغلاست ستړي مشئ. مجاهد صاحب، د تېرو میاشتو راهیسې کوم کډوال چې له پاکستان هېواد څخه بېرته خپلې خاورې ته افغانستان ته رالېږل شوي دي،
په پایل کې حکومت او یو شمېر بنسټونو په ټوله کې ټول ولسونه یې هرکلی ته ور ودانګل او ډېر ښه هرکلی وشولو مرستې هم وشولې او ژمنې هم وشولې چې د دغو خلکو لپاره به حکومت او بنسټونه رغنیزې چارې ترسره کوي سرپناه وي کورونه به ورته جوړوي تر ډېره پورې خو یوازې دا لیدل کېږي چې همغه خیمې ده او سوړ ژمی هم پرې روان ده دغه ژمي لپاره د دوی لپاره څه چمتووالی نیول شوی ده څه ورته شوي دي که په دې تړاو یو نظر راسره شریک کړی بله د مهاجرینو کله بهیر رامات سو د خدماتو امکانات څه کوم او بیا امدګي څه کوم د اسلامي امارت له خوا نه ډېر خطر سره سو او اوس هم د کمیټې ټول په تورخم کې په سپین بولدک کې په نورو سیمو کې دروازې دي د هېواد هلته شتون لري د اسلام قلعه کې خدمات اوس هم جریان لري خو د مهاجرینو راتګ بهیر له اوایلو نه کم شوی دی یعنې اوس د سلو یو نیم سل په شاوخوا کې په یو دروازه باندې په ورځ کې راتګ وي دا کم ده خو خدماتي ادارې لا هلته شته خدمات دوام لري او بل هغه مهاجرین چې ولایتونو ولسوالیو ته تلل په ډېر ښه شکل خپلو سیمو ته رسېدلي دي تر اوسه پورې او البته د ځینو خو بېکوره خلکو دپاره کور ایجاد سرپناه ایجاد د بین المسعود سره هم خبره شوې ده اوس خو دپاره کوشش شوی چې هغه په ګرمو ولایتونو کې وساتل شي هلته امکانات کم مصرفېږي په آینده کې به د هغو دپاره د مځکې د ویش او د ترتیب یو پلان هم شته چې زراعت وزیر صاحب د یو کمیټې په راس کې قرار لري د په مشرۍ باندې د دې لپاره مې ان شاء الله پلان ستاسو سرپناه ورته ایجاد شي بله مجاهد صاحب تاسو یادونه وکړلې چې د تیر پر تلا د دوی راتګ کم شوی ده د دې علت څه کېدلی شي آیا تاسو له پاکستان حکومت سره خبرې کړي دي چې دغه خپل دریز څخه دوی شاته شي هم دغه د افغان کډوالو ویستلو لړۍ سلو کړې په وړاندې چټکه کړې وه څه علت کېدلی شي نو طبعا ډېر اعتراضونه په دې پروسه باندې وسو اسلامي امارت هم بار بار انتقاد درلود او نړیوال موسسو هم په دې باندې نیوکې وکړې هېوادونه هم اکثر عملونه درلودل کېدی چې هغه تاثیر کړی وي چې اوس هغه د خلکو جبر او اکراس کومه په زوره شړلو هغه پروسه کمه شوې ده او خلک کم مجبوریږي خو بیا هم هغه وخت ورکړ شوی دی چې په دومره موده کې باید ووځي پرسته دوی سراجی د مهاجرین موږ وظیفه لرو چې د دوی خدمت وکړو د دوی لپاره سم په لاس واس کې وي هغه مصرف کوو او هغه باندې غوڼه کار واخلو او خپل هېواد ته ځای کړو کوم کډوال چې پاکستان کې اوس هم میشت دي او د دوی وستو لپاره به هم پاکستان کوښښ کوي کندن وي که سباوي دوی به راباسي د هغوی له وضعیت خبر شته د څه ډول وضعیت دي دوی هم اوس تر ازیت لاندې دي لکه وړاندې چې کوم کډوال تر ازیت لاندې ول یا هم د اوس کډوال چې بیرته خپل هیواد ته راستنه کیږي له دوی څخه هم مالونه ضبط کیږي هلته پاکستان د تیر په پرتله همغسې خپل هغه کوي د دوی مالونه له ځانه سره ساتي هلته ترې ضبط کوي که نه خپل دریز کې نورمال دي دوی اوس څه ډول کیسه ده نه اوس د خلکو هزار ازیت پروسه درېدلې ده بار بار موږ خبرې وکړې حیاتان هم لاړل راغلل او کېدی سي اثر غورځولې دا ازیت او هزار پروسس د درېدلې یو وخت خلکو نه د پیسو او د مال د اخیستو خبره سوې هغه هم عملا موږ نه دلدل د سیب شواهد خو کوشش به دا کوو چې باید خپل هېوادوال کور ته راستانه سي په خپل کور کې د هر شي مسؤلیت هم شته خوندیتوب هم شته په نورو هېوادونو کې دا ستونزې که نن نه وي یا کمې شوې سبب یا ایجادېږي استفاده کېږي له وجود نه باید خپل هېواد ته راشي مجاهد صاحب کوړان دغه هیئت په پاکستان ته تللی ول دوی سره خبرې کړې وې د کډوال راتلو مخکې فکر نه کوي چې دغه خلک چې ازیت شول یا هم په ټولیز ډول رویستل شول دا به داسې نه وای شوي یا به هم په ډېر نورمال ډول سره دوی راوتلی مالونه به هم نه وای ضبط شوي که وړاندې خبرې شوې وای اصل کې د خبرو هڅې وسوې په تېر کې هم خبرې شوې وې هلته پاکستان کې چې کوم حکومت نوی راغلی ده هغه د خپلو اقداماتو عواقبو کم سنجولي وو نو ځکه یې داسې ګامونه واخیستل چې هغه په ګټه ډېر نه و وروسته دوی کله چې عملي عکس العملونه ولیدل کېدی شي وضاحت ورته شوی چې لاره سمه نه وسې انتخاب کړې وه نو دې کې وروسته تغییر راغی که نه موږ خپل ټول هڅې کړې وې چې د پوهاوي افهام او تفهیم فضا رامنځته کړو او خلک مجبور نه شي د فشار له امله لاړ شي مجاهد صاحب یو څه غواړم دا پوښتنه هم دلته مطرح کړم په دې وروستیو کې پاکستان او ملاتړي امریکا څه غواړي که دې په تړاو ځواب راکړی پاکستان کې پرله پسې بریدونه ترسره کیږي ټي ټي پي موضوع راخلي پاکستان حکومت پړی هم پر افغانانو اچوي دغو بریدونو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټام ویس سفر پاکستان ته او د افغان مهاجرینو په تړاو او د ټي ټي پي پر موضوع له دوی سره خبرې
څه ښکاري دلته څه روان دي پاکستان او امریکا څه غواړي کومه پروژې پایل د دوی بیا ځل لپاره چې په پای کې قرباني هم افغانان کړي او پړی هم پر افغانانو واچوي څه روان دي؟ زموږ په نظر یو څو شیان شته. اول داسې مهاجرت په پاکستان کې ستونزه ده، ځکه تاسو پوهیږئ چې پاکستان کې اخر اقتصادي وضعیت ډېر خراب شوی ده. اول ته سیاسي ثبات هم نشته، یعنی یو نظریه یو واحد دریز نیول او اتخاذ کول په هغه باندې پرېکړه ده هم نشته، ستونزو سره مخ ده هیواد. بل د یو امنیتي پیښې زیاتې شوي یا پیښې متوجې دي، هغه هم بېلابېل دوی دلایل وایي چې دا امنیتي پیښې وایي یو علت یې دا وي چې مهاجرین دلته دي، خو دا ټول سامې نه دي، خو د دوی یو ګډوډي په منځ کې راغلی ده، د ارګانونو د پرېکړو د تصامیمو تر منځ. بل امریکا هم سې هېواد ده، سې هېواد ده، سې هغه موږ د خیر تمه ډېر نه شو کوی، البته اړیکې سره غواړو چې ښې اړیکې ولرو، خو د پاکستان سره چې کوم هغوی خبرې کوي یا د سیمې تنش غواړي دې ته انشاءالله اسلامي ملک متوجه ده، او پرې به نه دي افغانستان د هېڅ هېواد تر منځ هم د لوبو ډګر سي او یا افغانان نور قرباني سي. افغانان هوښیار سوي دي، افغانان له ډېرو ترخو تجربو اخیستلو نه وروسته دې نتیجې ته رسېدلي سي، وحدت او یووالی او سوله او ثبات او امنیت ساتل او د اسلامي نظام تر سیوري لاندې د ژوند فضا ایجادول، دا زموږ مطلوب هم او هدف هم ان شاء الله دې ته رسېدلي، دا باید تقویه کړو، دې باید تر شا ودرېږو. نو که دا پروسه دوام وکړي ان شاء الله د سې بیا هېڅ هم نشي کولی، د هېڅ هېواد لخوا هم که د سخت فرض کړو جوړه سي افغانانو باندې به اثر نه وي ان شاء الله. بله مجاهد صاحب، سمه ده چې امریکا تمه نشي کېدلی چې رښتیا هم د افغانانو په درد دوا شي، هم د افغانانو لپاره هغه څه وکړي چې د افغانانو په ګټه هم په نفع وي. تل یې دوی زیاتی کړې، ترسره کړې، جنایتونه یې ترسره کړي دي. خو یو پوښتنه په کراتو، هر ځل چې امریکا راځي پاکستان سره لاس یو کوي، یو پروژه رامنځته کوي، یو موضوع رامنځته کوي، په هغه موضوع کې افغانان پړه کوي. اوس په روسیه کې دا موضوع ډېره ګرمه شوې ده مجاهد صاحب، هلته پرله پسې بریدونه او بیا پړی هم پر افغان حکومت اچوي. ستونزه اندېښنې د تشویشونو بحث راپورته کېږي، اکثرا دا مطرح کېږي چې ودرېږئ، خدای مکړه افغانان بیا ځل لپاره هوښیار دي نه دي، څه ډول ده دغه پروژه، څه ډول به وي، افغانان به بیا قربانیان شي دغو پروژو، څه ډول به وي؟ فکر کړئ چې حکومت کوم ډول هوښیار ده، سره د ولس کوم هوښیارتیا له امله باید مخکې سړی لاړ شي، سیاسي تعامل ورغوي، لا سیاسي تعامل نورمال کړي، پرېږدي، څه ډول ده چې دغه پروژو مخه هم ونیول شي ورسره؟ موږ اطمینان یو چې افغانان انشاءالله هم هوښیار دي، هم هوښیار وو، خو متاسفانه په تېر کې قرباني وو. په دې معنا چې اشغالګر قوتونه او ډېر لوی قوتونه افغانستان د حریم باندې تجاوز کړی وو، افغانستان د خلکو اراده یې ثبت کړې وه. اوس افغانان خپل اراده هم لاسته راوړي، ازادي یې لاسته راوړي، اوس د خپل هېواد د ساتنې جوګه هم دي او اړتیا هم لري. او بل دا د خپلو سیاستونو داسې اتخاذ هم کولی شي، خپل استقلال وساتي، خپل عزت وساتي، او د تجاوزونو په وړاندې کلک ودرېږي، د دسیسو په وړاندې هم کلک ودرېږي. دې باندې موږ مطمئن یو. او نور هېوادونه څه کوي یا څه ډول پروژې عمل کوي، د هغو پورې اړه لري. خو افغانان یو شی د شعار په ډول هم وایي، استراتیژي په ډول هم وایي، او د دریز په ډول هم وایي، موږ د هېڅ هېواد په داخلي چارو کې مداخله نه کوو، او موږ د افغانستان خاوره د چا په وړاندې نه استعمال کوو. نور هېوادونو کې څه پېښ کېږي دا د موږ له امله نه دي، موږ خوښ هم نه یو، موږ داسې یو پلان هم نه لرو. البته عوامل باید دقیق وڅېړل شي په خپلو خپلو هېوادونو کې، د ستونزو د حل لپاره لارې ولټول شي، نه داسې همېشه افغانان په ځینو موضوعاتو کې لتاړ ښودل کېږي. بل دا ده چې افغانان په خپل مابین کې بیا هم تاکید په دې کوو چې د اخوت فضا او د وروري فضا ټینګه کړي، لا هم دا کولی شي زموږ د بحرانونو د حل یوازنی ځواب وي انشاءالله تعالی. بله مجاهد صاحب، سمه ده، موږ خو نه غواړو، نه حکومت غواړي چې په ټوله کې افغانان نه غواړي چې د نورو کورنیو مسایلو کې مداخله وکړي، خو نور راپورته کوي که ګاونډی وي او کابل غربي نړۍ وي، راپورته کوي کوښښ کوي چې د افغانستان په داخلي مسایلو کې لاسوهنه وکړي، او دغه ډول چې اوس داسې یو منطقه کې یو داسې تشویشونه راپورته شوي دي، دغه به هر وخت چې دغه تشویشونه راپورته شوي دي په پای کې افغان ولس او حکومت قرباني شوی ده. فکر کوي چې تر اوسه د دې لپاره به سم منظم پلان نیول شوی وي حکومت په ټوله کې؟ ولسونو یادونه تاسو وکړل چې ولسونو هوښیارتیا او یووالی ده، ولس تر کوم پورې په دغه برخه کې له حکومت سره ولاړ ده؟ که دغه ولس ودرېږي تر پایه پورې، فکر نه کړئ چې دغه امریکا او نور هېوادونه چې شوم اهداف لري، پټې معاملې دوی لري، دوی به بریالي شي بیا؟ نه انشاءالله موږ له دې مطمئن یو، ځکه په نړۍ کې چې موږ
کوم آسیب لیدلی هغه هم د زبر ځواکونو نه لیدلی وو. په تېرو سلو کلونو کې تاسې دقیق د افغانستان تاریخ مطالعه کوي، موږ آسیب له کوچنیو هیوادونو نه ډېر نه لیدلی او نه یې هغوی رسول توان کې هم نه وو. خو د لویو هیوادونو په ملاتړ سره یرغلګرو تجاوز کاوه، چې لکه انګلیس کړی وو، لکه اتحاد شوروي کړی وو، لکه امریکا وو. د دغه په وړاندې باندې افغانان ډېر متانت ودرېدل او یو عبرت او تاریخ یې مړه پرېښو. د دې معنا دا ده چې کله لوی هېوادونه نشي کولی چې په افغانانو باندې بریالي شي، دلته به جنګ جوړ کړي، وینه به توی کړي، خپل مقصد نشي ترلاسه کولی. نو واړه هېوادونه خو هېڅکله دا کار نشي کولی. دا واړه هېوادونه په دې باندې یقین هم لري او موږ انشاءالله کوشش هم دا کوو چې دې هېواد سره مخاصمه رانشي. دا په ګټه هم نه ده، موږ غواړو د هېوادونو ترمنځ د افغانستان سره تعامل هغه په یو درناوي ولاړ وي او د افغانستان د خلکو د حقوقو منلو ولاړ وي. هغه ازادي او استقلال ده، په کورنۍ چارو کې نه مداخله ده او د اقتصادي لارې نه د افغانستان سره ښه تعامل او له ډیپلوماتیک لارې نه تعامل ایجادول دي. موږ اقتصاد محوره د اتصال پالیسي لرو. دا داسې یو پالیسي ده انشاءالله چې د هېوادونو په ګټه ده، د سیمې په ګټه ده او د افغانستان مستقیما په ګټه ده. بله مجاهد صاحب، دغه تاسو په خبره چې دغه کوچني هېوادونه هېڅ هم نشي کولی، نشي بریالي کېدلی، هر هدف که دوی لري، فکر نه کړئ که چېرته دغه ابرقدرت او لوی هېوادونه چې وړاندې دوی هم کوښښ کولو دغه جنایتونه ترسره کړي، که دا ورسره ملاتړي اوسېږي، بیا به دوی څه ډول وي؟ دوی پلان به کوم لور ته ځي؟ نشي کولی. هغه هېوادونه خو ما درته یادونه وکړه چې له پښو وغورځېدل، هغه اخري ابرقدرت چې امریکا او هغه هم له پښو وغورځېدل، یعنې د تجاوز په رول کې نه ده، خصوصا د افغانستان سره. نو موږ له هغه شر نه انشاءالله بې غمه شوي، تاړاک سره به مخ کېدو او د افغانستان خاوره به اشغال کېدل. نو اوس د دسیسو په وړاندې هم باید دقیق ودرېږو. موږ ښه امنیتي قوتونه انشاءالله لرو، پیدار ولس لرو او حکومت کې ښه قاطعیت موجود ده. دا کولی شي د دسیسو په وړاندې باندې مقابله وکړي. ډېره زیاته مننه مجاهد صاحب. وروستی سوال پوښتنې ته ځواب راکړئ، څه په کار دی دغو ګاونډۍ هېوادونو چې په وروستیو کې دغه سوړ ژمي کې دوی دغه پرېکړه غوره کړې ده، افغان کډوال رالی، که پاکستان وي که ایران وي، افغان کډوال هلته زیاتوي او بالاخره په ډېرو بدبختیو مظلومیت سره یې خپلې خاورې ته رالیږي، دوی ته څه په کار دی، کومه لاره غوره کړي؟ زموږ غوښتنه هم دا ده چې څوک مجبور نه کړی شي چې مهاجرت نه هېواد ته راشي. د مجبوری حالت او دا د بند او ځورول او زندانول دا نور باید متوقف شي او دا وروستیو کې انشاءالله متوقف شي هم دي. بل د شرایطو ته په کتو مهاجرین تشویق شي چې افغانستان ته راشي. موږ هم په دې برخه کې هڅه کوو چې خپل هېوادوال تشویق کړو چې افغانستان ته راشي. دلته د کاري ظرفیتونه لوړېدا دغسې د هغو مهاجرینو دپاره سرمایه لري، افغانستان ته سرمایه رانقلي، نو هغو دپاره فوق العاده سهولت ایجادول تام پلان لاندې دی او کار پر روان ده. نو زه فکر کوم چې ورو ورو مهاجرین بیرته افغانستان ته راځي، موږ به کوشش وکړو چې خپل هېواد کې ثبات او امنیت وساتو او دلته د خلکو ژوند ښه شي. تاسې به ګورئ چې یو یا دوه کالو کې به انشاءالله زموږ هغه هېوادوار چې په نورو هېوادونو کې اوسېږي بیرته هېواد ته داسې راماتېږي لکه یو وخت چې له دې خوا تلل. نو دغه ستونزه هوارېږي، خو تر یو وخته پورې مطبوع هېوادونه چې مهاجرین په کې دي باید حوصله وکړي، تحمل وکړي، خپل میلمه پالنې ته دوام ورکړي، سبکه تشویق کوي. دا یوه لار ده، مګر فشار دی نه چې ځورولو نیولو د مالونو اخیستل دا پروسه باید ودرېږي. کور دې ودان مجاهد صاحب، چې بحث کې دې ګډون وکړلو. مننه تاسو نام ته اورېدونکو نه لیدونکو نم سه موږ سره حوصله وکړه. سلامات درنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، بیا هم ښه راغلاست. ستړي مشی اوس هم له پاکستان هېواد څخه خبریال حسن خان صاحب راسره مل شوی ده. حسن صاحب تاسو هم ستړي مشی، بخیر راغلی. راځئ پایله دې وکړو چې پاکستان خو خپل دریځ چې غوره کړی و، افغان کډوال په ټولیز ډول په دې سوړ ژمي کې راویستله او لا هم د کډوالو ویستو لپاره هڅې روانې دي چې دوی خپل پاکستان څخه وباسي او افغانستان ته راولیږي. په دې ژمي کې نهایت زیات دردونکی دریځ نه ده؟ ډېره مننه حمیدالله صاحب، تاسو ته او ستاسو ټول ملګرو ته اورېدونکو ته زما طرفه سلامونه. ګوره، یو خو دا خبره زه اکثر تاسو سره بار بار کوم چې پاکستان څو وارې د دې خبرې صفایي کړې ده چې پاکستان هیڅ قسمه کډوال چې کوم دي هغوی د ملکه نه وباسي. هغه کډوال چې د چا سره باقاعده اسناد دي، او نن به تاسو د وزیر اعظم پاکستان بلکې پرون هغوی یو آرټیکل لیکلی و د برطانوي او اخبار کې، هغه کې هغوی دا یو خبره کړې ده چې په پاکستان کې دې کې څه شک نشته دی چې د تېرو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کالو
راسي د سلور نواله تر 15 مليون پورې یعنی د سلويختو د 50 لکو پورې افغانان ژوند کوي. هغه دا خبره کړې ده چې دې ټیم کې زمونږ چې کومه فیصله ده هغه دا ده چې هغه خلک چې هغه په پاکستان کې په غیر قانوني توګه باندې اوسي هغه که افغان دی که نور دی هغوی ویستل کېږي او دا د هر ملک چې کوم دی هم دغه پالیسي ده او دا د ملک قانون هم دی. هغوی دا خبره وکړله چې په دې کې ډېر داسې کډوال دي افغانان چې هغوی ته څو څو وارې په دې تېرو څو لسیزو کې هغوی ته وویلی شو چې یاره تاسو ځان رجسټرډ کړئ یا د یو این ایچ سی آر سره یا د پاکستان د وزارت داخله سره خو هغوی دا نه دي کړي. نو هغه خلک چې تاسو ته کم ښکاري چې یاره هغوی ډېر وخت تېر کړی دی نو دا هغه خلک دی بل زمونږ تاسو ته پته ده پښتنو افغانانو یا د پاکستانیانو دا یو مسله هم ده چې مونږ یو کار هم سنجیده نه اخلو. مونږ وایو یاره سم دا خو دوی هر شپږ میاشتې پس او کال پس دا خبره کوي نو دې ته اجت نشته دی. نور دا ده چې کډوال په نورو هیوادونو اروپایي هیوادونو کې هم شته دي. مهاجرین د خپل پاکستان هیواد د کډوال په اروپایي هیوادونو کې میشت دي، قانوني اسناد هم نه لري خو دا ډول دریز نه ورته غوره کوي. بل یادونه مو کړله چې هغه کډوال چې پاکستان کې میشت ول زیات شمیر خلک یې ډیر وخت تیر کړی و، هلته کلونه کلونه عمر تیر کړی و. تاسو ته به معلومه وي داسې کسان هم چې 40-50 کاله هلته پاکستان کې میشت ول ویل به چې پاکستان زمونږ خاور ته ډېره پورې داسې به هم ویل ځکه عمر یې زیات هلته تیر کړی وخت ډېر تیر کړی و خو هغه یې ترې لیدلی ول خلکو یې خو هماغه خلک یې هم راولېږله. ګوره دا یو خبره ده تاسو د اروپایي ملکونو خبره کوي. پاکستان کې هم د 13-15 کالو نه افغان کډوال هم دي، افغان غیر قانونه موسی هغوی ته چا هېڅ هم نه دي ویلي او نو ته اوس څه وایي که د ویستلو خبره وه په زور باندې نو زه دا یو خبره کومه چې صرف په پېښور کې څونه افغانان دي که هغې ویستلو هم افغانستان کې به پته ولګي چې یاره پاکستان کې څومره افغان وګړي ژوند کوي. تاسو د اروپایي ملکونو خبره وکړه ګوره پاکستان کې دې وخت مخصوص حالات دي. په 13-15 کالو کې چا کډوالو ته غږ هم نه دی کړی او نن هم کډوالو ته غږ نه کوي. پاکستان کې د امنیت مسلې مجاهد صاحب بخښنې سره حسن صاحب وخت ډېر کم دی، یوازې 15 دقیقې لرو. غواړم چې د یو څو پوښتنې دغه ما ته ځواب شي. تر ډېره پورې تاسو یادونه وکړله چې پاکستان کې د نورو هیوادونو ادوا هم شتون لري، خلک مهاجرین هلته شته دي خو هغوی ته هیڅ هم نه دی ویل شوی. ولې هغوی ته څه نه ویل کېږم؟ افغانان بیا نږدې ګاونډی هیواد ده، هماغه خلک په دغه سخته هوا او سخته ژمي کې دوی راوباسي. ګوره دا ده لکه دلته چې کومه رپورټس دي نو د هغې متعلق دا دي چې یاره تقریبا څه د 150,000 پورې امریکایي وګړي دي چې هغه غیر قانوني دي. داسې تقریبا د 150,000 پورې د دې ترمنځ چې کوم دی هغه د بنګلادیشان دي، د 150,000 15,000 پورې چې دي یا د دې نه سوا هغه ایرانیان دي او څه د عربي ملکونو خلک دي. نو هغه پتم دومره ځکه نه لګي چې خو د هغې ملکونو چې کوم حکومتونه یا دولتونه دي نو هغوی یا د هغوی اولس په دې باندې شور نه کوي او هغه دومره نه دي. پاکستان کې افغان کډوال چې دي یا افغان غیر قانوني چې کومه میشته دي صرف چې امارت اسلامي راغی نو په د امارت اسلامي راتلو سره اووه لکه افغانان چې کوم دي په پاکستان ته راغلي دي، اووه لکه افغانان به زهمه چې د نړۍ یو ټولې نړۍ ته به نه تلي. نو تاسو چې کله د پاکستان او د افغانستان خبره کوئ نو دا لږه مختلفه ده. پاکستان کې 50 لکه افغانان دي چې دا د یورپ د یو ملک د آبادۍ مطابق امردي لکه تقریبا د آیرلینډ چې څونه آبادي ده دونه په پاکستان کې صرف افغان کډوال دي. نو دا لږ مختلف دی. نو دلته کې چې کم اوت وزي په 13 میاشتو کې تر اوسه پورې 3 لکه افغانان غیر قانوني، هغه افغانان چې د هغوی سره اسناد نشته هغوی اووتل او دې کې زیاتره په خپله مرضۍ باندې ځي. که تاسو ته پته ده چې د تیر جمهوریت په وخت کې هم حکومت پاکستان افغانانو ته ویلو چې یاره تاسو ملک اوس امن دی نو تاسو لاړ شئ. په هغه ټیم کې یونیسیار یو پیکیج ورکړی و چې 1500 وي یا 1000 وي ډالره به ورکولې فیملی ته. د کډوالۍ نړیواله ورځ و د مهاجرت نړیواله ورځ و پرون تیره شوه. دغه د کډوالۍ نړیوالې ورځې اصولو قوانینو مطابق پاکستان کوم قوانین مات کړله؟ داسې حال کې چې هیڅ کوم بل کډوالی وینه ویستلو تاسو په خبره چې دغه ډیر ولا همدغه یې په ټولیز ډول ویستله او په دې سوړ ژمي کې وباسله.
راځي رښتیا ووایو، دغه کډوالۍ چې کوم قوانین ایښي دي کومې مات کړي دي ورته ژمن و لمنځه وړي؟ لومړۍ خبره خو دا ده چې پاکستان لومړۍ خبره دا ده چې پاکستان د کډوالو کوم کنونشن دی په هغې باندې دستخط نه دی کړی. دا صرف د ورورولۍ د لاندې چې دی پاکستان د داسې یو ابلیګیشن نشته دی چې یاره هغه قانون مطابق دی دلته کې کډوال ساتي. خو بیا هم تاسو ته ما ووي چې زمونږ او د افغانانو دا رشته چې کومه ده دا لږه مختلفه ده. دې وخت کې پاکستان یو ځای تاسو ته ما ووي چې کډوال نه وباسي، غیر قانوني میشته غیر قانوني کډوال چې خلک چې د چا سره کارډ دی، د چا سره افغان سټیزن کارډ دی، د چا سره پی او آر دی، هغوی څوک دا نشي ویلی. ها اکا دوکا واقعات کیدی شي خو دا نشي ویلی. که تاسو وکتل ګوره د ایران نه په تیرو دریو څلورو میاشتو کې چې کوم دی څه تقریبا 15 لکو نه 6 لکو پورې افغانان رالل، نو ایران هم لکه دا دوه ملکونه دي چې پاکستان کې بیا افغان ډېر زیات دی، ایران کې بیا ورپسې دویم نمبر باندې دی. نو دا اصل کې مسله دا ده ګوره حمیدالله ورور چې لږه ریسپانسیبلټي به افغان دولت هم اخلي. که نه د تیرو 16 کالو نه جمهوریت راغی هغوی د دې کډوالو تپوس نه کو، 2 کاله د امارت شو، امارت خو بالکل هغوی خو هر شی خدای ته پرېښی دی چې بس تاسو دغلته کیې تاسو په دغه ځای کې. د دوی خو هم دا دی چې هر خپل افغانان دي په عزت سره راوغواړی، په عزت سره چې کوم دی ځایونه وله ورکړي، نو په دې باندې شور نه دی پکار پاکستان سره. ها دا یو خبره ستاسو بالکل ټیک ده چې پاکستان که 30 کاله دا افغان په خپل کور کې ډېر په خوشحالۍ سره زمونږ کلي او زمونږ کوڅې، زه خو اکثر دا خبره کومه چې زمونږ اجرې شریکې وي، زمونږ جمعتونه شریک وو، زمونږ اخترې شریکې وي، زمونږ روژې شریکې وي، دومره افغانان زمونږ سره. اوس په اسلام آباد کې دی وخت 40 لکه افغانان دي، د اسلام آباد ټوله آبادی 12 لکه ده. نو تاسو سوچ کوئ چې اسلام آباد یوازې اسلام آباد نه چې څونه افغانان دي که هغه هم در وستل 40 لکه خو هغه نه دي شوي، بیا پښتونخوا بیا بلوچستان. حسن صاحب په ډېر بخند سره دلته تاسو یادونه وکړلې چې د کډوالو یا کمنشري به داسې کوم قوانین نه وي ټاکلي، سمره یو قانوني وي یو غیر قانوني اسناد او شواهد دوی نه لري، هلته د اسنادو د اوسېدو لپاره چې قانوني اسناد دوی ولري همغه لپاره به هم د کډوالو کوم قوانین چې ټاکلي دي د کډوالو لپاره غیر قانوني کډوالو لپاره همغه هم شته دي. فکر نه کړئ چې دغلته مات شوي د غیر قانوني کډوال چې په دغه ټولیز ډول راایستل شوي دي، که چېرته مات شوي وي د دې سرغړونې په صورت کې به جزا به یې څه وي؟ ګوره لومړۍ خبره خو دا ده چې د هر ملک نړیوال قانون دا دی چې د ملک کوم قانون وي هغه مخکې د هغې نه پس تا باندې نړیوال دغه راځي او د هغې زیاتره دغه چې د پاکستان قانون دا دی، د پاکستان قانون دا دی چې ته به پاکستان ته راځې حمیدالله، تاسو چې پاکستان ته راځې نو تاسو سره به څه نه څه اسناد دي، یا به د سره ویزه یي، یا به د سره د پی او آر کارډ یي، یا به د سره افغان سټیزن کارډ یي. اوس یو کس دغه شانتې د جلال آباد نه را روان شي څادر یې په اوږه ایښی دی یا د کندهار نه او چېرته دی ځمه پاکستان ته، وروره نو پاکستان ته ځې نو اخو بل هیواد دی. اوس لکه زه چې افغانستان ته درځمه تاسو زمانه دا تمه نه کوئ چې حسن خان ته راځې، نو په اسلام آباد کې افغان سفارت دی، هلته کې به سفیر صاحب ناست دی، هغه له به ورشي هغه به دله اجازتنامه درکړي بیا لاړ شه. دا یو ملک ته نه ځي. تاسو داسې ایران ته وګورئ، تاسو سره بل ګاونډي هیواد تاجکستان ازبکستان، خو پاکستان کې په یو ټیم باندې د 20 زرو پورې افغانان به بغیر د اسنادو نه تلل راتلل. هغه هغه ټیم و چې د پاکستان خپل امنیت ټیکو، خپل اقتصادي ټیکو، خپل کورنۍ مسلې نه وي. اوس په تاسو زمونږ امارت اسلامي ته لږ زه به دا ورته خواست کوم چې ګوره هغه ورځ پاکستان کې یو ډېره غټه د دهشتګردۍ واقعه وشوله. پاکستانو ته دومره ووایه چې افغانان مشرانو طالبانو تاسو د دې صرف کنډمیک د دې مذمتو کې، نو افغان مشران امارت اسلامي مشرانو نه دومره نه کیږي چې په کوم کور کې تا 1.5 کال جون تیر کړ، په کومه حجره، په کوم جومات کې، په کومه مدرسه کې، هلته کې نن دهشتګردو حمله کړې ده او زمونږ طالب مشران هغوی دومره نشي کولی چېره د دې مذمتو کې او په ریټرن کې زمانه غواړي چې زما 50 لکه افغان چې کوم دی دوی ته به تغږ نه کوي. دا قانون دی، دا نړیوال دغه دی، لومبې زما د ملک قانون دی، زما د ملک قانون دی. دلته کې به که تا سره اسناد نه وي، که تا سره سرټیفیکیټس نه وي، زما اجازتنامه نه وي، نو بیا ته دلته کې نشي راتلی. دلته کې حق زما دی څنګه چې په افغانستان کې حق ستا دی. حسن صاحب پاکستان چې څه غوښتل همغه یې وکړل، دلته په هیواد کې د حکومت او د ولسونو هرکلی. تاسو به ټولنیزې پاڼې لیدلې وي، ټول ورته خوښ ول چې بیرته خپل هیواد ته راغلل. دا منو سره ولې پاکستان په دې وروستیو کې څه غواړي،
څو دومره غوسه کړي ول چې په ټولیز ډول یې په دغه ژمي کې دغه پرېکړه وکړله. هغه اساسي ټکی څه و چې دوی ځورول او بالاخره دا ګام یې پورته کړلو؟ ګوره، یو خو تاسو ته ما وویل چې دا خو پاکستان ډېر غټ کار وکړو چې یاره لکه یو ته په یو ځای کې ستا د قانون خلاف یې او تا لګیا هم ټایم درکړ. تاسو ته پته ده په سعودي عرب کې چې زموږ سره ډېر ښه تعلقات دي، پاکستانیان چې ونیسي نو اجرې پورې دیرې پورې نشي تللی، هم د هغه ځای نه. دا په هر ملک کې دا قانون دی، په متحده عرب امارات کې، په مغرب کې، هر ځای کې. یا خو به ته هلته کې لاړ شي، ته به ځان چې کوم دی ته به د کاغذونو دپاره ته چې کوم دی اپلای وکړې، که نه کوې نو دومره پورې حق نه میلاویږي یو غیر قانوني شهري ته چې هغه لاړ شي او خپل سامان نه والي. په دنیا کې زه پاکستان خبره نه کوم، خو پاکستان بیا هم دا خبره کوي چې نه، افغانان زموږ رونه دي، دا د دوی کور دی، خو دوی دې لاړ شي واپس، سامان دې پروتي، هر څه دې پراتي دلته کې، تاسو واپس هلته کې لاړ شئ. الله مو راولی، ځکه د هغې وجه دا ده چې تاسو خپله ګورئ په پاکستان کې د تېرو کله نه چې امارت اسلامي راغلی دی، نو د هغوی چې کوم ملګري دي تحریک طالبان پاکستان، د هغوی د لاسه د پاکستان شپه ورځ چرته نه چرته د دهشتګردۍ حمله کیږي. نه امارت اسلامي والا د هغې نه مذمت کوي، نه د هغوی خلاف بیان ورکوي. نو پاکستان ورته وایي چې یاره ته ما سره دومره نشي کوي، نو بیا وروره دا خپل کسان دي دا ته واله، ځکه چې ماته داسې ښکاري چې د دوی په جامه کې د افغان ماجرو په جامه کې، یا په حالانکه ماجر په تېر څلوېښت کاله کې هغوی چېرې هم په جرمونو کې، زه دا نه وایم چېرې هغوی دي، خو د پاکستان د دولت د حکومت دا خیال دی چې یاره دا څومره حملې کیږي په دې کې، دغه د ټي ټي پي دهشتګرد چې کوم دي په دې کې زیاتره افغانان هم دي. لکه تاسو ته خپله پته ده تېر چې په ډېره اسماعیل خان کې کومه حمله شوې وه، په هغې کې هم د هغې نه مخکې په بنو کې چې کوم شوې وه، په ژوب کې چې کومه شوې وه، نو دې کې اکثر نو هغې وایي چې یاره کیدی شي دوی خو زموږ سره امارت اسلامي تعاون نه کوي، چیرته دوی دا خلک منی کی، نو موږ به ته د دې غاړې خپل ځای صفا کړو، زموږ چې کوم خلک وي هغه به موږ ته پته ولګي چې دا پاکستانی دی، دا افغانی دی. زه دا خبره کومه مدلله بهیي په آخره کې چې یاره پاکستان، ستاسو دا خبره بالکل ټیک ده چې دا وخت ډېر یخ جمې دی، او که څلوېښت کاله ما دوی وساتل زما په کور حجره جومات کې، اوښه په خوشحالۍ سره، ما ته هم څه ضرر نه دی رارسولې، دلته کې رشتې شوي دي د خلکو تر منځه چې کوم دی ودونه، د خلک زموږ مخبرې ادیرې چې کوم دی شریکې شوي دي، زموږ په ادیرو کې ډېر افغانان، موږ د هغوی سره خبره یو بل سره ډېر نږدې د څلوېښت کاله ډېر عمر دی. نو خو خبره دا ده دی کې پاکستان هم لږ پکار دي چېره یو میاشت، دوه میاشتې، درې میاشتې، یو شپږ میاشتې لږ صبر وکړي، او کله مسلمان ته کې خوشي نو زه وایم هغه به ډېره ښه وي. تاسو یادونه وکړلی چې دغه خلک چې بېرته خپل هېواد ته راستانه شول، افغان کډواله، ځینې مالونه هلته ترې پاتې شول. ستاسو په خبره چې دوی ته ویل شوي دا مالونه دلته وي، د بیا ځل راتګ لپاره به تاسو تیار اماده وي. اماده یې فکر کوئ چې دغه خلک لاس تریو مینځي، یو غنیمت به پاکستان ته پاتې شي، بیا تمه وکړي؟ ګوره وروره، تاسو ته ما وویل چې 50 لکه افغانانو کې 4 لکه درلل، نو دا مال او زما سره دی کې اکثر افغانان داسې دي چې پاکستان کې رشتې لري، اکثر داسې دي چې د پاکستان جینکۍ چې کوم دي په افغانانو باندې واده دي. دا نه ده چې افغانانو دپاره د پاکستان څه نوی ملک دی او بس دوی راغلي وو، د هغوی دلته کې هر څه چې دي، زما نه دی خیال چې د هغوی مال له به څوک ګوتې ووړي. هغوی که دلته کې حواله کړي مي، نو که پاکستاني ته نه یې حواله کړي، نو یو افغان ته به حواله کړي، که یو افغان ته نه وي نو یو پاکستاني پښتون سره چې د هغه سره به د ګوره د دوی تجارتونه، تاسو ته اکثر پته ده چې اکثر تجارتونه دلته کې شریک دي. دلته اسلام آباد ما کتلي دي، اسلام آباد کې دا کنسټرکشن کار کې افغانان ډېر دي، نو د هغوی سره پاکستانیان هم شریک دي. نو که دوی لاړ شي او بیا راشي، نو زما نه دی خیال چې یاره د دوی مال له به څوک ګوتې ووړي. سلامت سه حسن صاحب کور مادان چې بس کې مو راسره مل شوی. مننه جی. درنو لیدونکو دا و د نورځې بس تر مین پورې الله سپاره مل او مل شه. ښې چاره.